السلام علیکم ملګرو، څنګه حال؟ خیر دی. ابدالي د پاره یو سونګ درته وایم، یو دوه شعره. زمونږ د کچکو په بلې بره کوزېږي، په بلې بره کوزېږي. سپوږمې ته بجولې نیسم، سپوږمې بره کوزېږي. زمونږ د کچکو په بلې بره کوزېږي، په بلې بره کوزېږي. زبردست. زتا کا کا زو یستا د سوری نا یریگی، ستا د سوری نا یریگی. او تزدا کا کا زو یستا د سوری نا یریگی، ستا د سوری نا یریگی. شندلی می غنم ورتا مر گئے بارا کوزیگی، مر گئے بارا کوزیگی. مننه، زبردست، مهرباني.